شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. الله فرمایي د رمضان میاش هغه میاش ده چې دې کې قرآن کریم نازل شوی دی. د رب العالمین عزتمن کتاب په دې میاش کې نازل شوی. بس دا د الله خوښه ده چې چالا غورواله ورکی چاله نه ورکی. الله قرآن کی فرمائی وربک یخلق ما یشاء ویختار ما کان لهم الخیرہ. الله وی دا پیدا کول کارم زما دے او چالا غورواله ورکول هم زما کار دے. دا پدی کې د چا خوخه نه چلیږي چې الله ولی بلی میشتلا بل وقله ولی قدر نه ورکي. زما مقصد د دې میشت قدر بیانول نه دی. وس زما په دې وس وخت کې یو اهم خبره ته توجه موضوع راول دي. میاش ډیره قدرمند ده او په دې میاش کې هر یو عمل د انسان قبليږي او د دې میاش په هر ټیم کې مونږ ته د دعا د کولو ډیر زیات ترغیب راکړی شوی دی. زنن ان شاء الله صرف دا خبره بیانوم چې دې میاش کې به ما او تا خو نورم ډیر اعمال کوو ان شاء الله. خو زما استاد په ډیرو اعمالو کې ډیر اهم عمل چې هغه دعا ده د رب العالمین نه دا به هم په دې میاش کې کوو. او قرآن چې ته وګورې قرآن کریم کې د رمضان بحث چې کله کوي نو الله د دې رمضان په دې بحث کې د دعا بحث هم کوي. الله فرمایي وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. الله فرمایي زما بندگان چې زما نبی تانه تپوسو کی چې زمان رب نږدې دی کلره دی نو تو وایي چې الله نږدې دی ستاسو دعا قبلای خو په ما یقین وکي او زمانه وغواړي. زما موضوع به صحیح غدا ده چې ما او تا په رمضان کې دعا کوو خو خبره ده چې دعاګانې خو په هر رمضان کې کوو خدا قبليږي ولینا. نن زه ان شاء الله د دې وی خبرې بلکې زبردستی ویما که زه د څه تعبیر وکما چې واځي زما استاد رمضان ای دعا نه ده بلکې زما استاد رمضان چې څه اعمال دي نو هغه په دې خبره پسې چې نن یې ز بیانوم ان شاء الله. کپه ما او تا کې دا صفت پکېو نو ما او تا چې په دې رمضان کې د رب العالمین نه سو غختل او ما او تا چې په دې رمضان کې رب العالمین د پاره سو کړل ټول به رب العالمین قبلې ان شاء الله. هغه خبره چې ډیره اهمه ده اگر چې په بل عنوان باندې ما یو ځل مخکې بیان کړی و هغه خبره د حلال او د حرام ده. حلال حرام دا موضوع ډیره اهمه ده خاص کر د دعا د پاره ډیره اهمه ده چې کله انسان د رب العالمین نه دعا غواړي او د دعا نه قبلې دلاو مسلمان وو مؤمن وو کلمې ویلې وا مونږ کاو روجيني ولا زکات ورکاو حج کاو او د دې سره د رب العالمین نه دعا غواړي او رب ولا نه قبلې دا څه یو خبره ده چې په دې انسان کې رچ الله ولا د عمل نه قبلې. هغه چې زبې سوچو کما او قرآن وګورما حدیث وګورما او صحابه او اعمال وګورما سلف او سیرت وګورما نو ما ته دا خبر ډیره د سحکاریږي چې یو وجرا ډیره قوي د مسلمان د مؤمن د دعا یا د هر عمل د نه قبلې دلو وجدا ده چې دا به حلال خور نه وي. او کله کما او تا حلال خوارو
زما او ستا حرام خوراک نه و بیا به ما او تا بس یو دعا وی یو سوال وی او زما او ستا به په هر کار برابرېږي خو خبره د خوراک او د طعام او د حل او د تحریم مسله صحیح حدیثو کې د دې موضوع ډیر زیات ذکر راغلی او زه ان شاء الله یو څو روایات یو څو واقعات یو څو احادیث ته بیانوم چې داغه دسی مثال خیمه چې څوک حلال خوري نو رب العالمین سم دس داغه دعا قبلې بس او چې کله حلال خور نه وي حرام خور وي اسی باندې لاسونه وګد کړي اسی بزان ستړی کې خدا تما ونه ساتي چې ګنستا رب العالمین بستا دعا قبول کړي یو صحیح حدیث کې راغلی دی چې د معدان ابن معدی کرب نه روایت ته رضی الله تعالی دا فرمایي چې محمد رسول الله فرمایي ما اکل احد طعاما خيرا من ان ياكل من عمل يديه محمد رسول الله فرمایي د ټولو نه بهتره چې انسان خوري طعام هغه طعام دی چې دی په خپل لاسو وګټي او بیا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وَإِنَّ داود علیہ السلام یأکلو من عمل یدیه داود علیہ السلام چې د رب العالمین پیغمبرو هغه به د حرام مال نه ډیر ځان ساتو خالص به د خپل لاس باندې به چې سو غټل عقبه خوړل خبر یاد ساته د ټولنا د حلال والی ډیر کوشش وکړه په دې خپل لاس یې وګټاو په دې خپل لاسو چې دی وګټولو نه اقمال خورا دا مال چې تا ته خپل خپته چې دا حلال دی نو د دې د وجه نه به ته چې به د رب العالمین نه څه سوال کې نستا دعا به قبليږي داود علیہ السلام چې بل چا به ولا طعام راوړو د بل چا طعام به نه خورل د داود علیہ السلام په واقعاتو کې راځي یو ځل داود علیہ السلام روجو ډیر عابدو ډیر روجي بینی ولې دومره لوی عابدو محمد رسول الله فرمایي هغه به شکار کولو یو ورځ بروجو یو ورځ بکوجاو بوزاو تهجد به د سي عجیبه طریقه وا نیمه شپه بوده شو سلوس به رب العالمین تا په ولاري باندې تیر کړه دریمه حصہ او د شپې پشپګمه حصہ کې به بيود شو او د الله نبی فرمایي زمام د زړه ارمان دارې چې د سي قوت مال الله راکې لکه څنګه قوت چې الله داود علیہ السلام لور کړو چا ولا یو ځل روجو یوې خزي ولا د خپل بزی یا د خپل ګړې شود راولېګل داود علیہ السلام ته پوسو کو کسي پاغه خزه پسې ورولېګا ویل خزه دا شود د څه شری ناغي او ته ویلې دا زما خپل ګړه او د خپل ګړې شود می تعالی را لشري بیرته چې اثر راغې قاصد راغې داود علیہ السلام هغه سړی ته بیا وای د خزینه ته پوسو کا چې دا ګړه چرته وا دا خزا بیرته جواب ورکو ویل دا ګړه ما په خپل حلال روپو باندې اخیستی وا خدا خزا حیران شولا چې داود علیہ السلام دومره ته پوس زمانه ولې کې دومره زیات او داود علیہ السلام ته د خپل خبره وکړه چې ولی دومره تحقیق کې د دې خبرې دومره معلومات ولی کې داود علیہ السلام ته یو خبره کوي وی الله مونږ ته ویلي او د سې دغه روایت نه معلومیږي چې دا عبارت او پدې پشان الفاظ په زبور کې مو چې الله ته ویلیو چې یا ایها
أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا اے رسولانو حلال خوراک کوي بیا نیک عمل کوي. الله مونږ ته رسې نه ویلي چې نیک عمل له اول زور ورکا، بلکې الله مونږ ته په قرآن کې داسې ویلي دي، په زبور او په آسماني وحي کې راته داسې ویلي دي چې کلوا من الطیبات وعملوا صالحا. او دا خبره ذهن کې بستا داسې راشي چې دا به صرف رسولانو سره خبرې، دا به صرف د محمد رسول الله سره خبرې. په صحیح حدیث د بخاری کې راغلی دی او د دې نقل کون کې ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دی. ابو هريره فرمایي محمد رسول الله او فرمایلی ان الله طيب ولا يقبل الا طيبا. الله پاک ذات تے پاک عمل قبلی. وان الله امر المؤمنین بما امر به المرسلین. الله مؤمنانو ته اق خبره کړی دا کما خبره چې پیغمبرانو ته کړی دا. قران کې الله وایي مؤمنانو ته یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم. بینی دیتا نزدی دق شانت رسولانو تمیری لگوانتی فرق رے او دا دوانو مضمون یو شانت رے. رسولانو ترسوی وعملو، مومنانو توی وشکرو. اے مومنانو ستاسو او ستاسو نو پیغمبرانو یو حکم دے چه حلال بخوری رسل بنے کا عمل کوئی. بیدا خبر د الله نبیو فرمایلا زما چې کما هم تکې دی غدا دی د الله نبی وی ثم ذکر ابو هريره وی د الله نبی دی یو سړی ذکر وکړو. یو سړی وی یطیل السفر، اوګ سفر به کړی. اوګ سفر علماء وی دا په خاص زمانہ کې حاجیانو کاو، بلکې چې رستا روایتو ته چې د روایت رستا حصے ته وګوري دا ټوله قصه د حاجی معلومیږي. یو سړی به حج ته روان وي د الله نبی وای او اشعصا سر به ببروي او اغبرا په دې سر به دوړي پرې وتلی وي او یمد یده لاسونه به ودکلی وي په عرفات په ډېرې به ولاړی. والله تبوي یا ربي یا ربي اغا الفاظ باندې بدعا کوي چې په کومو الفاظ باندې ټول انبیاء د رب نه سوال کړي. د رب په لفظ باندې دعا کول قران چې وګوري هر یو نبی د رب نه پدې لفظ باندې دعا کړي دا چې ربنا ربنا ربي. دا ټکه لوی نوم دی د الله لکه څنګه چې عبد الله ابن عباس وایي دا نوم د سیوړو کې نوم نه دی. یا زمنګ رب تا نه سوال کوم او تا ته دعا کوم زما سوال قبول کا. خو رسول الله فرمایي پدې حاجی کې پدې مسلمان کې پدې مؤمن کې خصي مؤمن دی. خودي مؤمن کې چې د دعا الله نه قبلې پدې کې و خبره پکې سره رسول الله فرمایي مطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب لذلك. د خوراک حرام، د سکاک حرام، د کپڑے حرام، د بدن ته غذا په حرامو ملا شوی دا. او دا خبره چې پچا کی وی ان یستجاب لذالک د دې سړي به دعا څنګه قبول شي. دا خبره یاد وساته دا قران چې چار وړې دی هغه څوک دی؟ محمد صلی الله علیه وسلم. داغه په صحیح حدیث کې دا خبره نقل لا
چې هغه د سوي چې کوم انسان حرام خور وي د دعا نه قبليږي. او د دې به یو مثال وایم چې لکه خبره باندې خپوي شو. صحابه کرامو کې داغو د سي حالو چې هغه به د حلاغي بم د حلالو ډیر سوچ کاو. خو ځنې صحابه هغه ډیر زیات الله ته د دې خبره ډیر سوچ کاو. همیشه لپاره په دې فکر کې وو چې راځه چې تخرمه چې دا حلال دی او کدا حرام دی. باقي صحابو کې یو سعد ابن ابي وقاص هم دی. سعد ابن ابي وقاص دا د محمد رسول الله هغه صحابي دی چې کله دا آیات د په مخ کې ولستل شو. دا آیات چې یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، دا آیات چې د په مخ کې ولستل شو د الله نبی ته ویل یا د الله نبی الله ته دعا وکړه چې الله ما مستجاب الدعوات وګرځي چې زموږه دعا قبليږي. رسول الله تو فرمایلی ساده د سې دعاګانو باندې کار نه کیږي چې زه الله ته سوال وکم چې الله د سعد هر دعا قبلوا. زره ته دې طریقه خېما د دې علاج د تخېما علاج دارې ستادي خوراک حلال وي، ستادي مشرب او شراب حلال وي، تا چې د رب نه به څه دعا غوښتل ستا به رب هر دعا قبلې. سعد پوه شو په خبره باندې. دغه وخت ځان سره یو عزم وکړو، یو قصې وکړو چې د نن رسته به زه چرته حرام ولا ګوتې نه ورما. خو چې کله دا خبره په ځان کې راوستله وای په ساعت کې نورم ډیر کمالاتو. یو کمال پاکي خصوصي خداو چې د حرامونه ډیر ځان ساتو، بیخي وې ډډه کوله د حرامو. او یو کمال وای پکې داو چې د چرته په ټول عمر کې دروغ نه ویل.